د پاکستان نگران وزیر اعظم انورالحق کاکړ وایي د چین پورونه او پانګونه د اندېښنې نه بلکې د هیواد د اقتصاد بهترولو لپاره د ارزښت وړ دي. کاکړ له امریکا غږ سره په امریکا کې چې د نومبر پر 18 خپره شوې له تفصیل ورکولو پرته وویل چې اسلام آباد د چین د څه د پاسه 80 اربه ډالرو پور د خلاصولو پلان لري. کاکړ زیاته کړه چې اسلام آباد د هغو پورونو پرې کولو لپاره اقدامات او اصلاحات کړي دي. د بجټ د ملاتړ لپاره موږ ته د چین راکړې پیسې ډېر اهمیت لري. موږ د قرضونو د خلاصولو او اقتصادي بهترۍ لپاره ضروري ګامونه اخیستي او په وړه او لویه کچه مو ځینې اصلاحات کړي دي. چین به دلته خپله پانګونه جاري وساتي ځکه چې هغوی ته د پاکستان بازار او په سیمه کې د موقعیت ارزښت معلوم دي. دا هم واضح ده چې دوی به موږ هڅوي چې له ښه امنیت او باثباته سیاسي چاپیریال برابر کړو. موږ له بر له مخه د بهتره اقتصادي چاپیریال برابرولو لپاره دغه کارونه کوو. چین له پاکستان سره د اقتصادي دهلیز یا لارې سیپیک په پروژو کې د 65 اربه امریکایي ډالرو پانګونه کړې ده چې پکې د بلوچستان د ګوادر بندر هم شامل دی. هغه پروژې د بیجینګ د یوې کړۍ یوې لارې بیلټ اینډ روډ نوښت لویه برخه ده. د پاکستان دولتي بانک ارقام ښایي چې چین د دې پانګونې ترڅنګ پاکستان ته 2000 کال راهیسې 80.3 ارب ډالر پور هم ورکړی دی. د اقتصادي چارو پوه انور شاه ته نه ښکاري چې د پاکستان چارواکو پر دعوو سربیره د اسلام آباد د پورونو ادا کولو جوګه وي. نوموړي د نومبر پر 19 مشال ریډیو ته وویل چین د پورونو له نه ورکوونکو ځینو هیوادونو څخه د څه مودې لپاره بندرونه او کانونه نیولي دي نو ځکه اندېښنه لري چې ښایي له پاکستان سره هم داسې وشي. پاکستان کولی شي دا قرض یو مهالویش یا سکیجول له مخې ورکړي. د تجارتي قرضو خلاصولو لپاره د ملکونو ترمنځ دا ممکنه ده. که دا حل ممکنه نه وي نو بله خبره به لږ په ساده ټکو کې وکړو. په کلي کې چې څوک له چا قرض واخلي او بیا یې نشي خلاصولی نو کور پټي یا ګاډي یې په بدل کې ورکړي. زما تشویش دی چې هسې نه چین پاکستان ته ووایي چې ته زما پور نه شې خلاصولی نو په بلوچستان کې قانونه دي هغه راکړه سمندري لارې راکړه یا ګوادر یا نور داسې څه راکړه چې قرض پرې خلاص شي. له پاکستان پرته چین هم ټینګار کوي چې بهرنۍ پانګونه یې هیڅ هیواد ته خطر نه پیښوي. د چین ولسمشر شي جین پینګ په اکتوبر کې د یوې کړۍ یوې لارې نوښت سرمشري ته په وینا کې وویل چې اقتصادي جبر او نورو هیوادونو سره ټکر ردوي. نوموړي زیاته کړه چې په بېلابېلو هیوادونو کې پانګونه د هیڅ هیواد اقتصادي ګټو ته ګواښ نه دي. د پاکستان د دولتي بانک د وپاڼې له مخې هغه هیواد د 2030 کال تر جون پورې ټول 124 ارب ډالر بهرني پورونه لرل چې له چین، سعودي عرب، متحده عربي اماراتو، امریکا او د پیسو له نړیوال صندوق IMF څخه اخیستل شوي. د چین د سیاسي اقتصاد چارو ښوونکی جلال بازوان وایي د غربي هیوادونو پورونه تر ډېره سیاسي خو د چین هغه پر کاروباري راکړې ورکړې ولاړ وي. د هغه په وینا د اسلام آباد او بیجینګ د ښه دوستۍ دعوې پر خپل ځای خو چین به هرومرو هغه لارې لټوي چې له پاکستانه خپلې پیسې ترلاسه کړي. پاکستان پر نړیوالو مرستو او قرضونو تکیه کوونکی هیواد دی بلکې اوس خو په قرضونو روږدی شوی دی. اسلام آباد دا غلط فهمي لري چې چین به ترې پورونه نه غواړي خو داسې نه ده. د چین پالیسي دا ده چې ورورګلوي به کوو خو حساب ترمنځه. پاکستان ته د قرضونو خلاصولو لپاره ضروري ده چې سرکاري لګښتونه او دفاعي بجټ کم او برآمدات زیات کړي. د بازوان په خبره په پاکستان کې پر چینایانو بریدونه او سیاسي بې ثباتي د چینایي پروژو د ځنډ سبب کیږي چې له وجې به یې د سود لرونکو پورونو حجم زیاتیږي. ناامني په پاکستان کې بالعموم او په بلوچستان کې په ځانګړي ډول لویه مسله ده چې پکې له پاکستان خپلواکي غوښتونکي بلوڅ ولسوالي ډلې چین ته پر وسایلو د قبضه کوونکي په سترګه ګوري او پر پروژو او کارکوونکو یې بریدونه کوي.